معاهده دا وشوا چې د حضور ګستاخی شوې وه فرانس کړې وه ال اعلان یې کړې وه او ټول ملک او ټول سټیټ د هغې شاته ولاړو د ګستاخانو شاته زمونږ هغه قبل امیر المجاهدین الله دې په قبر باندې کروڑها رحمتونه نازل کړي چې د امت مسلمه ته د غیرت درس ورکو د بیدارۍ درس ورکو هغه اده امت یو ځل بیا را بیدار کړو او میدان ته راووت او سخت یې برداشت کړې تکلیف یې برداشت کړو د ظالمانو جابرانو په سترګو کې سترګې ورکړې د حضور علیه السلام د ختم نبوت په دغه میدان کې والله حق ادا کړ هغه راووت میدان ته او هغه اعلان وکړ چې خبردار چې د حضور دشمنانی زمونږ دوستان چری نشي کېدی دی سره مکمل طور باندې مصنوعات او بایکاټ وکړي حق خدا دی چې د فرانس خلاف د اعلان د جهاد وکړي خو که دومره خوروا درکې نشته او دا خبرې تاسو د ډېرې ناشنا ښکاري نو کم از کم دومره وکړي چې د فرانس سره زمونږ تعلقات نشته داسې چرته کیدی شي چې د حضور دشمن بهی مونږ به ور سره خپل تعلقات بڑاوو خپل د پلار دشمن خو په سر باندې ورانو سر والا دې ورانو د خاندان دشمن سره خو مونږ د سره لګوم پینا او چې د حضور دشمنی هغه سره به زمونږ دوستی وي دا مرد کلندر راووته او الحمدلله د حضور غلامان ور سره میدان ته راووتل حکومت وقت هر یو خپله چې سار بابا هغه استعمال کړه خو د عاشقان رسول سمندر دې رکاو نه کړ او د فیض آباد په ځمکه باندې یو ځل بیا چې میدان گرم شو د شپې د باران پشپا په یخ یخنه کې ټوله شپه باران ورېدلې مگر د حضور عاشقان غلامان باران ته هم دکه شپه تېره کړې ده او بیا د شپې د دوی د ظلم و بربریت د 24,000 شل مقابله کړې ده والله دا سوچ باندې ګرانه ده او دا تر مرګ پورې چې مونږ سوچ هم کوو نو په سوچ باندې ګرانه ده خدا محض کرم د الله جل جلاله وو چې دغلته کارکنان څنګه ناستو الله د هغې په هغه استقامت په وجه باندې تحریک لغې دغه آواز کې پاور او طاقت راوسته حکومت وقت کم دی خپل سترګې ټیټې کړې او مونږ سره یې معاهده وکړه چې یو عام سړی چا سره واده وکړي یو عام انسان نو هغه بیا د خپلې وعدې پاسداري کوي پوهېږي دې باندې هغوی ما سره فلانی وعده کړې ده دا وعده د یو حکومت ده دا د وعده د یو ریاست ده چې یو ریاست د یو وعدې نه رستو کیږي نو تاسو پوه شئ چې د دې حیثیت څه پاتې دی دا دې څه شی دی بیا په خلاصې د ریاست مدینه ریاست مدینه کوي په مخ د ځمکه بیا د دینه باندې دوکه بازان بیا نور نور نشته چې تاسو او بیا په هغې کې د ملک خی اعلی ادارې ملوث وي او هغې دا وایي چې آو سیدا مونږ در سره دا وعده کوو ناول خو زمونږ د دینه دا تمه ده چې دوی به دا خپله وعده پوره کوي سترہ باندې زمونږ د وعدې د دوی اخیری ډیټ دی د دې سره 17 فروری باندې چې خپل وعده په دې باندې مکمل کړي د سړی زامن شه وعده مکمل کړي مونږ د ذات خبره نه ده زمونږ د مدرسې خبره نه ده زمونږ د خانقاه خبره هم نه ده زما د عزت خبره هم نه ده د حضور د عزت خبره ده او والله چې په دې به تاسو له الله پټوله دنیا کې سرداری او قیادت درکې مگر افسوس دا دے عزتمند حالات چے سنگ گورو نبی او یار جی دا خو دا سے گرانہ دا او دا سے گرانہ دا نبی ادوی شروع شی ددی نور کار بل نہ دے پاتے ال لسٹ نہ تیار کے ال دی سر سوک سوک دی ال دا نمو نہ لکھے ال دا بیا مون گد دی خلاف اپریشن کو زے مت تکڑا شے لس نور مکے ننم لکلو والا راغلی دی ورتا ہم خٹ گٹی لکھے لسٹ نہ نا قسم پزاد دا خدای چ مون دا عزم کڑے دے مون دا عزم کڑے دے چ دا ختم نبوت دا پارا د ختم نبوت د پاره څنګه چې زما د جانان د صحابي د حضرت حبیب بن زید دا وجود ټکړي ټکړي شو اول یو لاس بیا بل لاس بیا بل اخپا بیا بل اخپا بیا دا سنگل بیا دل تلا سنا بیا خپې هم دغه رنګې اخره کې نیم وجود پاتې شو سمره نیم وجود پاتې شو او بیا مسلمه حکم وکوي دا نیم وجود اور ته ورواچوي چې کله هغه نیم وجود والا اور ته ورچو نو دا اور او دا غرغنڈو او دا تیل او پمیرس کیم حضرت حبیب بن زید فرمائل اشهد ان محمد رسول اللہ وجود با دمر دمر ٹکری شی گواہی با بیام دا بیچے حضور دا اللہ رسول لے من دا آغ عظیم و حستو جان شینانیو یقینو کہ پدے من نے شیعرو لے چلستو نا تیاری کی دوزر پیرے تیار کے لستو نم تیار کے جیلو نم دک کے ہر سو کے خو مونږ خپل وعده چې دا د وعده تکمیل غواړو دستا سنه مشاورت پدې مکه وای چې علما راو غواړو مشاورت به وکړو چې دا بس مشاورت د معاهده باره کې وکا چې یو قوم یو ملک یو سټیټ وعده وکي نو بیا څنګه چلی او دا ځاس ډوز نه علما چې ګونې دا زړه دې زبان نه تاسو لیدلې دي تاسو قتلې دي چې مونږ د دې د ریاستي ظلم په مخ کې الحمدلله زغمل مو دې او دا مو ورته ویلې دي چې تاسو په خپل ظلم ستړي شئ مونږ په زغمل ستړي نشو
مگر چې کوم وادم کړی دا یوازې د تحریک کار نه دی د حضور د عزت او د ناموس خبره ده دا د هر مومن مسلمان فریضه ده او زه ټولو زما آواز چې څوک وسوري بیا د میډیا په ذریعه باندې زه هغې ټولو ته دا ویم که د دې ذلت او رسوایۍ نه ځان بچ کول غواړئ پکار دادا چې ډاکتران پکار دادا چې وکیلان تاجران دکانداران دا یونینز والا دا سکولون والا دا کالجون والا دا یونیورسٹو والا دا ټول دا پاٹو والا دا ټول حکومت وقت لا پیغام ورکی چې دا د تاریخ مسئلہ نه دا مونږ هم د حضور کلمه ویلې دا چې ستاسو د ملک دشمن شي هغه غدار شي هغه ماورای عدالت وجنه چې د حضور دشمن شي دا هغه سره دوستی هم نشي پرې خو دی لہذا زمونږ د ټولو مطالبه ده په ایمان درته ویم که مونږ په جمع باندې د دې دپاره راووتو هغه ورځ لرې نه ده چې دا به زمونږ الله د مغفرت سبب او ذریعه هم جوړه کړي د حضور د شفاعت ذریعه به هم جوړه کړي او قسم درته خورم چې دا حالیان پاکستان سترګې به د مدینې منورې د جانان په دربار کې اوچتې شي ځکه عزت مندو کلا پیغام دی چې په هر صورت باندې مونږ د خپل وعده وفا غواړو پوهیږی دی باندې او مونږ په دې خبرو باندې مونږ ذهني طور باندې تیار یو تاسو خو لسټونه او جیلونه په ذات د خدای قسم مونږ په سینه باندې ګولو خوړلو دپاره تیار یو کم از کم مرګ د غیرت خو براشي مرگ دا غیرت خو براشی مرگ نہ خو من خلاص دے اسم نشو مرگ خو راضی حضرت خالد ابن ولید فرمائی کہ یواز میدان کی راتلے نو خالد لبا دا تورو پا مینس کی راغلے وے کہ یواز پا میدان کی راتلے لقی تو کزا و کزا زخفن فما فی جسدی شبرن الا و فیہ دربتن بسیفن اور رمیتن بسہمن اوتانتن برمہن کہ میدان جنگ کے مرگ راتلے نو زما پا وجود خو یو لیش زیم دا سی نشتا چپاغی با نما گزار نہیں خوڑلے نن چه مرگ راضی نوی پکور کے راضی نوی فرمائل فلا نا متعین الجبنا دا دنیا بزدلان استر گی پٹے نکے مرگ پا ہر صورت کے راضی خو مرگ مرگ آگا دے چھ دا حضور دا دین پا خدمت کے انسان لراش الحمدللہ تحریک دا دے دا پارا مکمل طور بانے تیار دے یقینو کہ پرون نابل اور زما اور اس ودا پہ اسلام آباد کے وا او پڑیر حساس زے کے وا او التا کی دا تحریک پروگرامو نو ما دا آگے کارکنانو جذباو کتا چھے دا جیل خبر ابا واپا دے مخبان ویدا سے دا خوشحالے یا دا سے اثرات رالا تابا ویچر تپ جنج کی روان دے ما سوچ کو چھے دا دے خلقو خوبا دا دین نم نم یا رکے دا نن دا حضور دا دین دا پارا دوی خوشحال دی دے خبر ہوتا ما وی کروڑا رحمتون نازل شپ حضور امیر المجاہدین باندے چھے دا قوم واپس را بیدار کو او آغا چھے بابا جی مبارک فرمائی لیو کل پا مال سر یری گی چھے ایمان لری سوک کل میدان کی رستو کی گی چھے ایمان لری سوک دشمن دا دین لر ورزی لک از مرے پا میدان تیغو تو فنگ نانستنی گی چھے ایمان لری سوک شم دا دین دا محمد رسول اللہ بلدا لک پتنگ پر ستی کی گی چھے ایمان لری سوک او دا دا غیرت وینا سود نکڑی بے غیرت و لرا پدی وینا حق پوہی گی چھے ایمان لری سوک او سودا دا مال او دا سر نند پا میدان دا سیالے دیر پا سودا دا سر خوہی گی چھے ایمان لری سوک او محمد امین پا ننگ دا دین کفن پا سر تڑلے ور سر حق روانے گی چھے ایمان لری سوک انشاءاللہ مکمل طور باندے استاسو ہر ظلم و جبر تم تیار یو خود حضور پا عزت و ناموس باندے سودے بازے تا نہیں تیار وہ یہ کہ پہ مداہنت اور سستے تا نہیں تیار انشاءاللہ مونگا پدے میدان کی یو زما پیغام دے پہ حیثیت دے یو صبح دے ذمہ دار زما پیغام دے چہ تاسو زمونگ سرا کڑے شوی وعدہ وفا کے او چہ وفا نہ کہے چہ زمونگ قائد زمونگ امیر مونگ تصح حکم او کی انشاءاللہ بے رأس والائن بپاغی باندے لبائی کوئی کا خیر اللہ کریم جل جلالہ ہو دے استاس دے ٹولو حضری قبول لگی